هذا بسوش هذه سيبنا بسوشو ایک باون کے داس نامی او شخارنگ روڈ منڈی کی سوداگانی شروع دی ماشاءاللہ دا دا پیر رز دا او بارا جو ملے ایک باون کے داس نامی او شخارنگ شخارنگ روڈ منڈی دا خان دا گاڑی نو اسمال پشو دے بسو آگا هل يمكنك ان تتعلم ان تتعلم ان تتعلم ان تتعلم ان دو بیس اے پنجاب کی آغستی دو بیس کی آغستی پنجاب کی آغستی دی مرگری دی بس گالے را ڈکڑے اور آغلی دو بیس کی گالے روڑے گانا یار بل هم دیا خدیتا خوب سکتا بھائی جان دا بسوش دمگنے دیر بجا دیں ہاں میں پنجاب کی اغسطی ہوں کسانی نشته ده دا وګوره داسې ښي دی زبردست زبردست ښي واخېستل او روان دي دا فل پلاټ به ډکېږي ښه انشاءالله چې لس ورځې پاتې شي تېر کال پکې زما هم ځای و خو دې کال باندې څه مصروفیات د وجې پاتې شو دغلته زما پلاټ و خپل مال مې انشاءالله بل کال نه به راولم هغه به هم بیا تاسو سره شریکوم بس نوی نوی ویڈیو گانو دا پارا تاسو دا چینل سبسکرائب کئی دا خیر اثر یوٹیوب چینل دے زمون حمید سلاکس باغی مانو تاسو تا انشاءاللہ جے پشاور دا غنڈو مندو اپ ڈیٹس ملائی دا ادی مرگری لاړش پورا گاڑے راڈک کی راضی پارٹیاں لاڑے گنی درون سخے غنڈو کیا آغا درون سخے دے آغا سخے ندے اڈیر درون دے دا کنا نیشتا سوکشتا دے نا یار ستا بو سنتی کرو ایکی دا سور چی دے دا پا دو تیس مانی شوی دے خواہ دے مالک نشتا دا باکی زمان دیر خوشو منڈائی با لگی انشاءاللہ دا تور دا تور دو چالیس دا بل دو تیس دا ساڑھے چار لاکھ روپے مانی آغستے دے مالک نشتا دے بھائی جان دا بسو شو دری دری ہاں دے ایک ست دا سور ایک ست تر کی شو بس بند بخارے چلا بابا دا
جانے دو یہاں پر جگہ چڑھ جائیں گے چھوڑ دو اپنے ادھر گئے میں شیخ امام نے تو نہیں دیکھا کہ روڈ منڈی ساڑھے چار لاکھ کے لوٹ شو لوٹ شو دا مرگرو پورا گاڑی ځان لا غسته دے پنجاب تور پس خپل تلی دی خپل مال غسته دے سیدا ان شاء الله جی دل تب نور مالون امرازی دا خیر اثر او غوند ویڈیو غانی به شریکو تا سره او بس تاسو هغه دا پارا چینل سبسکرایب کړئ حامد سلاگز په نوم چینل دی ان شاء الله چې د پیښور د منډۍ غونډې ویډیوګانې به تاسو سره شریکېږي پکې بڑے اور کہنا ہے دس روپے کی ریٹ ہے